Nevoasta s-a dat mâna. Zahul atal ke Sanjay Dali kal koma ho ho kam chave de che rata sun zariya da ha hua ye sa qasoor hua ya nawaz da ho khan de kar yusuf sheruna che ummatali de o mahavire che awad akhpal talib ilmi ya wah narata raya dai che zach sta pa mango ma زچ استاپ منګو ما ونه د لونګو ما او تانه چې ځان ورک نشي تانه چې ځان ورک نشي زلا چې لونګو ما او استاد وانو کو مار نکا استاد وانو کو مار میکا او زل چې لونګو ما او څنګه بچان کتل څنګه بچان کتل استاد په مرو شلنګو ما دریزه یو تو در دوامه چه یو غیر ملکی پاکستانی ته ویل یو غیر ملکی پاکستانی ته ویل په پاکستان کې قصابان څه کوي ورته وی چې ټول په وافدا کې دي نه نه او ډاکټر څه ته دانه یې چې مریض وی اوس غنی ارڅ کوړای شم مریض وی اوس غنی ارڅ کوړای شم ډاکټر وی اوس خې هر څه کوړای شي او زم ما 1500 افیس نشو کوړای نو بل دریده دې چې د مرګ نه پس په میراځي قبر ته معشوقه معشوقې ته عاشق خبره کوي چې د مرد نفس په میراځي قبر ته هغه خندا کې ورته داسې وي مونږ مليان مو برو ته نه دي او یو بل د چې حج کې شیطان خلکو په کام وشتو حج کې شیطان خلکو په کام وشتو شیطان ګیله د یو دلال نه وکا وی ته خو مې پلارې ته مې سلولې یو بل د چې یو شون سړی له بجلی کرنٹ ورکو یو شون سړی له بجلی کرنٹ ورکو خځه سوای ما پرې د خو ورشه او ما په میټر یونټ سوای یو شوم څړی له بجلی کرنٹ ورکو خځه ته وای ما پرې د خو ورشه او ما په میټر یونټ سو وای او بل یو د چې یو سړی زوی چې ډاکټر ته بوتلو یو سړی زوی چې ډاکټر ته بوتلو ډاکټر وی ګل درد دې سو وخت کیږي ما شوم وی کله چې زه سکول ته ځم بل دې چې چرته سیګرټ او تصویران د جون شو برامت په زیرا کې خود خپل وی دا جدا مستا او اس کاټه چور دې او بل یو دې چې دورې ولد را صفا پا وای وو سره ته ډېډ یو آی سو جده وی ډېډ په پاپا مې سو جب جو دې کې جنا پیسہ او یو بل د چې ته می پاس کو نو زی پلار ته وای د جی ساينس و ام کارت سو ام پلار وی اس مو وای سکول وای بل یو د چې دا د مونږ دی لاور کې یو خدای مخته به اته خبره کول هیر امریکا ظلم کوي او دا واغه کنه هر چا به وی امریکا ظلم کوي هر چا به وی امریکا ظلم کوي ا دې ملاس پور ته خدای وی خدای دې پچا پس مټی دې